لږه کوي لمبي کوي انګار زمازړه چې خوده خبر پڅکي د کونړ سین کلنۍ مشاعره دلته شاعران د کونړ سرشار سین سپوته د هنر په خوږه ژبه خپلې ګیلې او هیلې د پوره کېدو په ارمان وایي. شاعران د کونړ خونړي سین د مهارېدو تر څنګ د لویو برېښنا بندونو د جوړېدا غوښتنه کوي چې نور زیان ونه ویني او شته تیارې جونګړې روښانه شي. د کونړ سین کلنۍ مشاعره هر کال د دغه ولایت په زړه اسداباد کې جوړیږي. د کونړي لیکوالانو، شاعرانو او فرهنګیانو سربیره پکې د هیواد نورو ولایتونو شاعران او د ادب مینوال هم ګډون کوي. په مشاعره کې د شاعرانو ډیر شعرونه کونړ سیند او سولې ته ځانګړي شوي وو. شاعران په هیواد کې د روانو ترنګلو حالاتو زړه تنګي ښایي او خلکو ته د سولې او امن پیغام ورکوي. ترڅو چې دلته ټوپکونه، نفرتونه، وحشتونه ښکاري، اوږي په نس په تن بربند به دا نسلونه ښکاري. نه برېښنا بند، نه به څوک مخ د کرقې وویني، نه به په دې سپیرو دښتو کې رنګینۍ وویني. د کونړ سیند په دغه کلنۍ مشاعره کې حکومتي چارواکو بیا له خلکو سره د سیند د مهارېدو ژمنه کوي او وایي د کونړ له سینده به په اعظمي ډول ګټه پورته کړي. نو د دې سیند د مهارولو دپاره د ولایت اداره او په خاصه توګه زموږ درون مشر جلالتمام جمهور رئیس د دې دپاره ژمن ده چې د افغانستان د اوبو د مدیریت دپاره بنسټیز او همه جانبه برنامه لري. زما په راتګ په کونړ کې د دې سیند د مهارولو دپاره په څلورو برخو کې ما کار پیل کړی. مشاعره کې ډیرو شاعرانو انتقادي او طنزیه شعرونو سره هغه کسان وننګول چې خپلې ګټې تر ملي ګټو لوړې ګڼي. دغه کلنۍ مشاعره چې د کونړ اطلاعات او فرهنګ ریاست، فرهنګیانو او د ولایتي ادارې په زیار چمتو شوې وه، په ټولنیزو چارو کې د ولسمشر سلاکار لال پاچا ازمون، د علوم اکاډمۍ غړیو او یو شمېر نورو چارواکو هم ګډون کړی و. سږنۍ اتمه مشاعره وه چې د کونړ سیند تر نامه لاندې جوړه شوې وه. هر کال شاعران د کونړ سیند د مهارېدو او پرې د بندونو د رغېدو غوښتنه کوي، خو هیلې لا همغسې نیمګړې پاتې. قذافي مل، انعکاس رادیو تلویزیون، کونړ.